السلام علیکم ایوریوان، امید دې چې ټول بارو جوړ او خوشاله یو. نن به پاکستان او د افغانستان په میچ باندې خبرې وکړو، ځکه چې زه ډېر الکان په کمنټونو کې وینم هغه یو بل ته کنځلې کوي، که پاکستان یا افغانستان والا ته کنځلې کوي، او که افغانۍ یا پاکستان والا ته کنځلې کوي. پلیز مهرباني وکړو، د کنځلې یو بل ته مه کوو. دا میچ دی، دا گیم دی، په دا کې څوک به وین کوي، څوک به نه وین کوي. او که افغانستان وین کړم، زموږ خپل وطن دی، زموږ کور دی دویم. او که افغانستان وین کړم، د پاکستان یې کور دی، ځکه چې افغانستان والا خلک هم دلته پاکستان کې رالوی شو، ځکه چې موږ هم افغانستان خلکو سره راغټ شو. زموږ کلیوال یې ډېر زیات افغانستان خلک دي، موږ ډېرې زیاتې یارانۍ دوستانۍ دي. موږ په مسافرۍ کې دي، دلته په هر کور کې افغانۍ او پاکستانۍ یو ځای اوسېږي. نو پلیز مهرباني وکړو، د یو بل د کنځلې مه کوو. او زموږ خویندې میندې په کورنو کې په عزت کې ناست دي، تاسو راشه دلته په نیټ باندې په کمنټسونو کې کنځو. نو پلیز داسې مه کوو. زما تاسو ته یو ریکویسټ دی، گیم انجوائے کړو، ځکه چې ډېر زبردست گیم دی او مزه ترې واخلو. دواړه هم زموږ خپل ټیمونه دي، دا پکې نشته چې دا پاکستان دی له افغانستان دی. نو پلیز مهرباني وکړو، بیا هم درته وایم چې کنځلې یو بل ته مه کوو. بس چې دواړه وین کړي، نو ټینشن پکې مه اخلو، ځکه چې دواړه خپل ټیمونه وي. والسلام.